نن په کرفیو کې چې کوم دی نرمي راغلی ده او انشاءالله تعالی چې اتوار د ورځې نه مکمل به لاک ډاون ختم شي. نو ګرانو کتونکو دا زمونږ سعودي عرب ژوند دی. 2 میاشتې څه نه زیات وخت موږ په دې لاک ډاون کې ووخت او الحمدلله چې اوس چې کوم دی هغه زمونږ کاروبار زمونږ دغه چې کوم دی هغه معمول په دغې باندې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيدتي وسعادتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ګرانو کتونکو زه یم ستاسو ورور ستاسو ملګری خان بابا جده سعودي عرب نه تاسو سره نیغ په نیغه. ګرانو کتونکو نن د جمعرات ورځ ده، سهار 6 بجې دي او نن په کرفیو کې چې کوم دی نرمي راغلی ده او انشاءالله تعالی چې اتوار د ورځې نه مکمل به لاک ډاون ختم شي. نو ګرانو کتونکو دا زمونږ سعودي عرب ژوند دی. 2 میاشتې څه نه زیات وخت موږ په دې لاک ډاون کې ووخت او الحمدلله چې اوس چې کوم دی هغه زمونږ کاروبار زمونږ دغه چې کوم دی هغه معمول په دغې باندې انشاءالله تعالی معمول مطابق چې کوم دی هغه کاروبار هغه لین دین هغه شروع شو انشاءالله تعالی. اوس دا مزدوران سار ټایم دی او زه ګورم چې مزدور خلک چې کوم دی هغه دا اوس کارونو له روان شو. زه په ځای وینم نن چې کوم خلکو کوم خوشحالي موږ ولیدله کوم دغه ولیدلو الحمدلله چې هغه د رزق دروازې موږ ته کولاو شوې جوماتونه کولاو شوله. سهار لاړم جومات ته لمونځ ده خو ما ته مؤذن وویې چې د اتوار د ورځې نه به جوماتونه مکمل چې کوم دی هغه به کولاویږي. نو انشاءالله تعالی د جمعرات د ورځې اتوار د ورځې انتظار دی. اتوار د ورځې نه به انشاءالله تعالی چې مکمل لاک ډاون به ختم شي. سهار نه شپږ د شپې 8 بجو پورې به کرفیو ختمه وي او شپې 8 نه وروستو بیا به کرفیو ساعت 6 پورې. نو انشاءالله تعالی اوس ټول مزدور خلک دا وینم چې کارونه روان شوي دی. له وختي دی 6 بجې دي خلک کارونه روان شو او دا زمونږ د مسافرو لپاره ډېر د خوشحالۍ خبر دی او الحمدلله ثم الحمدلله چې الله پاک په دې بیمارۍ کې موږ الله پاک محفوظ وساتلو او چې کوم بیماره دي الله پاک دې هغو له صحت ورکړي، الله دې هغو له خپل په عزت او امان کې وساتي. نو ګرانو کتونکو دا ډېر ګران وخت و، ډېر سخت وخت و چې کوم د مسافرو باندې راغلی و. پوره پاکستان کې پوره دنیا کې تکلیف و، ډېر زیات تکلیف و. او الله دې موږ ټول مسلمانانو باندې او په ټولو مسافرو دې الله پاک خپل رحم وکړي. نو دا تاسو کتلی شئ د ټریفیک روان دی، غټ ګاډي واړه ګاډي ټول روان شوي دي. بلکل ګورئ دا خلک چې کوم دی کارونه روان شوي دي ځای په ځای او دا دوکانونه چې کوم دي دا هم ځای په ځای کولاو شول چې کوم دی خلک ورته ولاړ دي. نو دا اوس کارونه خلک روان دي او دا دوکان یو چې کوم دی مسعوده ده دا کولاو شته. انشاءالله تعالی زمونږ هغه بازارونه هغه دغه به انشاءالله تعالی بیا موږ ته کولاو شي، د رزق حلال رزق دروازې موږ ته کولاو شي. ګرانو کتونکو دا زه همیشه وایم چې حلال رزق ګټئ او کوشش کوئ چې حلال رزق وي، دروغ مه وایئ، غلط او وټې مه لیکئ ځان له او غلا مه کوئ. لږ ونې خپلې لږې فایدې دپاره د بل انسان زیات نقصان وکئ خو ستاسو هغه لږه ونه فایده لږ ونې دغه وي خو هغې ته حلال رزق چې کوم دی هغه تاسو هم هغې کې هغه راولئ. نو د دې وجه نه خیال کوئ چې حلال رزق وي او خپل بچو له خپلو خویندو له خپلو وروڼو له حلال رزق ګټئ او ولېږئ او الله پاک ښاد او آباد لرئ. او څومره چې بیمار دي الله پاک دې هغه اوله صحت کامله ورکړي. پاکستانیان دي که سعودیان دي که هر یو دي ټول زموږ مسلمانان دي زموږ وروڼه دي. الله پاک دې د دې بیمارۍ نه الله پاک دې ټول خپل حفظ په امان کې وساتي او چې څومره بیماري د هغو لپاره صحت لپاره دعا غواړئ. ګرانو کتونکو زه تاسو نه غواړم بخښنه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. سلام پاکستان.